کتاب خانه پاره که دو لکه کتابون توتا تلا تون تیغر ده مجان دو بس دو لکه کتابون او پاره که او دون کتابون او دنیا که پیرو کتاب خانه که نو کم چه ایجاداتو که با کمیسترگیو ابن سینا دا سایفلانان دا تون مسلمانانو انگریز پا کم وقت که امریکی چه دن مونگا خبر اتو امریکا پا پارسان صدی که و دنیا دا پتر امیدنی دا چه دیسی او ملت و آغیت امریکا و او بیادا برطیانی نا خلق تری یا ولت آباد شوی دا اگه نا دری سرور سوا کال وقت که کم تهذیب و تمدن چه کم سنتر و چه کم دا اگه اغا وستو اغا بغداد و تاستا پتا دا بغداد که بیا سچم خلیفه وقت سر سچم شو چنگیز خان با 1257 کی حملہ وکا اور چنگیز خان دیر زیادتی ہو زور خلیفہ وقت دے آگے گرفتار کو آگے پا قالین کی دیسے ون وارد اقبل اسونو تای دا اڈا روکو چی پدے با اقبل دا فوج اسونو پدوانی ورگا زوایا دا خلیفہ نے خیمہ جوڑا دا تاریخ یو حصہ دا خدا آگا جنب یاد اسلام زوال چی دے اگر کو روشہ دے بدقسمتی داده چه مسلمانان چی دی نن سبا چه کم تاثر ده آغا تاثر داده چه مسلمان چی ده آغا ترقی نگواری ولی نگواری زکه چه مسلمان ترقی کرده نه نن که تاثر گواری دا پروگرام ده پده که دا یو ترقی شده ده لوڈ سپیکر ده ده دیگه ذریع خلق خلقو تا خلگر اسی استفاده کی گی اونکو جماعتون کی دی دا لگوری دی چه دا بانگ دا خلقو تا زیادتا چه اسی دا انسانی آواز سر لگ زیر پوری آوازی دا دلی لاؤڈ سپیکر پا وجه بانی ثابت کلی تا آوازی دا ویڈیو کیمرا لگی دلی دا پدی بانی دا طول ترقی کشوی دا طول پا انگریزی ممالک کشوی ولی زکر چه مسلمان دا دی خبرو نا لاس را خطر دے آغا وقت دیسی روان دے چه کم ملک ترقی اکرا دا غب حکومت کم ملک ترقی و نکرا اغبا مستفاد تقا صورتحال پنجا شو دننا یو نیم سل یو سل و دیش کال وقتی چی پا پاکی پا بری سلیم کیو یو انسان پنجا شو دا غرمو سر سید احمد خان آغا وقتی دا انگریز راجو پا بری سلیم کی او دا انگریز پا راج چی دسی مسلمانان چی کم مشران و ابو چی نا انگریزی تعلیم بنا کولتا هندوان چې وو هغه هوښیار وو هغه وویل چې نه انګریزي تعلیم به کوئ ځکه دا د وخت ضرورت دی وخت داسې راغی چې په حکومت کې چې به کم د چپراسي نوکر وو هغه به مسلمان وو او کم چې به افسر وو هغه به هندو وو نو مسلمان چې وو هغه وروسته روان لاندې روان نو بیا سرسل یې د احمد خان راووت او هغه دې مسلمانانو ته اپیل وکړو چې د خدای دپاره دا خبرې تاسو پرېږدئ مونږ ډېر وروسته روان یو او دا هندوان بهم په مونږ باندې حکومت کوي دا انګریزان بهم په مونږ حکومت کوي هغه وخت پورې چې مونږ راوځو او دنیا کې چې کوم نظام رایج دی په هغې نظام مطالب مونږ ووایو چې په هغې کې حصه والیو او په هغې کې ترقي وکړو او په هغې کې د دې نه مخکې لاړ شو او په هغې کې عقول شکست وکړو که مسلمان په برصغیر باندې اووه سوه کاله حکومت کړی دی نو هغې په دې نه دی کړی چې مسلمان وروسته ناست وو او خدای ورله دا حکومت ورکړو وسه وکاله چې مسلمان حکومت کړی دی که بابر راغلی دی او ابراهیم لودی فوج دی شکست ورکړی دی نو هغه یې ترقی یافته فوج په وجه ورکړی دی اول ځل هغه بارود چې دي هغه برصغیر ته راوړو د توپونو ډزې چې وکړې ابراهیم لودی هغه چې کوم اسونه وو او کوم چې هغه قوت وه اسونه بلکل دغه شو پوه نه چې دا ډزې د کوم ځای نه راغلي هغه واپس وي او په خپل فوج باندې لاړو او دسې نو هر ځای کې چې په تاریخ کې د مسلمان ترقي راغلی ده او د مسلمان حکومت راغلی ده او مسلمان په دنیا باندې څه هغه هغه سپریورټي قایم شوې ده نو هغه د ترقۍ په وجه باندې قایم شوې بې شک دین د هر چا خپل دی د دې نه هېڅوک انکار نه کوي او اسلام د مسلمان بنیاد چه ده آقا حج منز روجا زکات خدا بنیاد ده نو مسلمان خیر یا باچا سے بھی مثال در کما تو کتاب کیا لیکی کنی باچا سے پر در انگریز رڑے زیاد نفرت تو یا چکل باچا سے در ریاست قائم شو در انگریز سرا دا وہ
واسطه پیغر شوا نو دا انگریز نه باچا سه ډیر زیات متاثر شو ځکه انگریز چې دی یو خدا دې منت کش سره هغه هسې په دې پلې سړي باندې درې سوه کاله حکومت نه دی کړی که نه موږ یې لاړ شو هلته په برطانیې باندې دي حکومت هغه ډېر زیات ایماندار سړی هغه به دروغ نه وي باچا سه یو ځل خبر وکړې وې دا فرنګیا خو ډېر ښه مسلمان دی خو مونځ کوي که دې فرنګي مونځ کولی نو د دې نه ښه مسلمان بل څوک نه دا د فرنګي مطلب نه و خو د اسلام چې کوم مقصد دی اسلام دا مقصد نه دی چې مونږ دې صرف د الله تعالی ذکر کوو حج روژه زکات دا کوو او نور د دنیا د کارونه نه د مونږه فارغه پاتې شو په هغې کې د سره دلچسپي دی نه بیا الله تعالی د انسان پیدا کوو سره او انسان له یې دروازه سره ورکول او انسان د اشرف المخلوقات ورته ولي وي او د دې د خر نه او د هتي نه او د اس نه او د فرق په انسان کې او په حیوان کې څه دی خو د دغې عقل فرق دی خو د دغې عقل استعمال دا د اسلام کې بار بار هدایات شوي دي چې قسمت په زه اقبال هغه شعر دی که نه موږ وایي چې دا تقدیر موږ ټول دا وایو چې څه کېږي هغه الله تعالی کوي او تقدیر دی لکه چې سبا څه کېږي دا دې کلی شوي هغه لعنت بال هغه خودی هغه نظم چې لیکلی دی چې خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا تمہیں سے پوچھے بتا تیری رضا دے مطلب دا دے چخپل عقل بے استعمال ہو او دا بگورے چی سکار دا پار سوک موزون دے او 2001 الیکشن کے 2002 الیکشن کے جو ہوا رہو ہوتا چی دا اوپر او اسلام منز کے جنگ دے او دا یہ کتاب له ور پر کې دا قرآن شریف ته دا دومره زیات چې کوم چا چې د دې خبرو پرچار کوو چا چې په دې الیکشن کې دا خبرې کولې بس قرآن په زموږ د ټولو دی قرآن یوازې د ملا نه دی قرآن یوازې د پښتن نه دی قرآن یوازې د بل سړي نه دی قرآن په زموږ د ټولو دی خو یو د دنیاوي خبرې او یو دیني خبرې دنیاوی خبر ځان نه دینی خبر ځان که تسې په دې طریقې باندې کې او د جمهوري نظام اوس دا حقیقت دی چې په پاکستان کې جمهوري نظام دی چې اسلامي نظام دی کې نو اسلامي نظام کې جمهوري نظام نشته اسلامي نظام کې بل شان طریقه ده اسلامي نظام کې دا طریقه ده چې شورا جوړېږي نو چې مجلسي شورا کې چې کم ممبر وي دا هغه دا خواهش نه کوي چې زه په دې مجلسي شورا کې ممبر کېدل غواړم زه ته بل به ووایي چې په دې کلي کې ټولو کې موضوع سړی سره موږ به ووایو چې دا سړی پکار دی او هغه په شورا کې ممبر شي د بیت لحاظ سره چې خبره ده چې کوم خلیفه کېږي هغه به په خپله خواهش نه کوي خو یو بل هغه به په هغه باندې دا روکي او بیت وشي خی پاله دا ډېر زیات تفصیلي خبرې دي خو لنډه خبره دا ده زه ستاسو نور په دې باندې وخت اخیستل نه غواړم چې مونږ چې څو پورې ترقي نه ده کړې دغه امریکا به په مونږ باندې داسې له پاسه مسلط مونږ دلته امریکې چې په افغانستان باندې حمله کوله دلته خبر وشو چې زه مونږ افغانستان ته جهاد کړو درې څلور زره خلک لاړو افغانستان ته جهاد ته چا لور راغسته او چا چاړه راغسته وا چا څه شی راغسته نو دا خو خودکشي ده ځکه د امریکې خو یو سپایي لاندې نه دی راغلی هغه پنځوس زره فوټه بره نه جاز هغه راځي او کوم راځي پیل نو زه به په لور باندې څه چلو کړم زه به په چارکو څه چلو کړم او که زه ډېر هاتو کړم کلشن کوف نو هغې باندې به زه څه چلو نو مونږ به ځان اول هغې حالات ته راولو هغه ځای ته به راولو چې مونږ د هغو مقابلې وکړو چې څو پورې مونږ هغه ټول عالم دین عالم اسلام ټول مسلمان ملکونه 57 ملکونه دا یو شوي نه دي او څو پورې دي دا فیصله نه ده کړې چې مونږ ځان دومره ترقۍ په بنیاد باندې رسو چې مونږ د دې مقابله وکړو نو مونږ خو هسې په پلیټ کې یا مونږ په دغه کې څه نه راکوي چې تاسو کې دومره ترقۍ دې هم نه ده کړې تاسو سره اسلام نشته او تاسو زرام
dar jori cu vătru niște abia de tot munga. Munga de tot și ca să pământ pe schimbul, dar să nici. Păl haq și ne da ta lăsul, dar nu-i ne da bătă păl las, dar o bază e o păzur pe el. Au că păzur el în dar el o trică da. Au avut trică da de ce munga, dum rahat de pori interactiv, ce munga dar el mucarbele, cu ea de mucarbele, da, dar un loc de arge bălăm și alu munga pe avu, Panizan musalat kawali shu, da apul hakuk, da poz kawali shu, apul hakuk kira da kira da basi. Zat se falsafi khabari kira, nara ma zaka ayo takhri chua aga de duniyat baniwa hau, dir kha tarike bani aga mukadir da dhe khabiru. Zat akhir ki da, chikam skul da de volo khabari ma wawri di, ma yakin da chida skul pa dir kha tarike bani rawan de, زمان چې د دې سکول د ترقۍ لپاره څه کېږي هغه انشاءالله زه به کومه په صوبه سرحد کې یو اداره ده هغې ته فرنټیر ایجوکیشن فاونډیشن وایي او هغه اداره داسې سکول پرایویټ سکولونه ده لکه ورکوي روپۍ ورکوي په لکه ورکوي د هغې مشر چې دی هغه هغه وخت کې زه چې وزیر تعلیم وم ما لګولی وو نو د دې پرنسپل صاحب ته به زما دا احتجاج چې دی ما سره بیا میلاو شي او زه زه ما ته پته ده په دې کې بس پنځه لس دا روغ دې کنه نه دا پرایویټ ایجوکیشن پرایویټ چې کوم سکول نو دې له مخ کې ډېر زیات فورسیټ نو ورته چې کله وځي شو ما وی چې په سو په پرایویټ سکولونه نه دي راغلي او دا حکومت سکولونو ته کولاو میدان دی نو حکومت سکولونو کې خو به یو معیار تعلیم هم خدي او بل دا ده چې دا د حکومت د ذمہواري نه ده حکومت دا ذمہواري سر ته نشي رسولی چې 100% تعلیم چې دی هغه وړو ته هم ورکړي نو د دې لپاره دا ضروري ده چې مونږ چې پرایویټ چې کوم نیجي ادارې کې سکولونه ده دوی له مونږ انکریجمنټ ورکړو دوی له مونږ هغه ورکړو او انسینټیو ورکړو چې دا راشي نو دې سیستم کې بیا دا اداره تعلیم شوې وه او په دې سوال کې ډېر پرایویټ سکولونه دي چې ما د کوم روپۍ پرانیستي وه په زو کې سکولو یو چې د اداره کې سکولو منګورې کې او فیض آباد کې او پامانتور کې ان شاء الله دې لپاره کوم د کاو کو بندوبس هغه کې د فرنیچر شامل دي کې دا نو کله چې د بلډینګ موجود دي دا غي هغه یو خاص سټنډرډ لپاره هغه اپګریډ کول دا په حساب دي پرنسپل سره سره زما وعده ده چې ان شاء الله دې لوی ذمہ نه فن چې دې د سکول لپاره راغلو چې دا سکول चार सौ बहत्तर मार्क्स
اجلاس پس کې پس مشره غستی دی مشنی دی وی او دی 450 کې اغستی دی 432 پتلاس کې جی کې پس مشره غستی دی عمران او د 400 کې اغستی دی 355 مارکس پتلاس نرسری کې پس پوزیشن اغستې نور الله او د 400 کې اغستې دي 374 مارکس